د ورور نشنه سوال کړی دی، وی آیا د فاطمه رضی الله عنها په نسل کې او په نسب کې څوک شتي نن سبا او کنه؟ او دا خلکو باره کې ته سوې چې هغوی دا دعوه کوي چې موږ د اهل بیت نه یو، که هغه په سنیانو کې دی که په شیعهګانو کې دی، او دا وایي چې موږ باندې صدقې حرامې، نو ته دوی باره کې څه د ده بل څه کار نشته؟ خو کیدای شي چې ما نه سیدان او میاګان دوی به خفه کوي، خو حق حق دی. حق څه دی؟ حق دی الحمدلله. په دې حق وینا کې د چا نه موږ سترګې هم نه سوځي، والله لازم که د پلار نه هم سترګې سوځي په حق وینا کې، پاتې لا بل او بل. او الحمدلله چې الله دا صفت ما ته نصیب کړی. مسله د نسبونو د غړي اهمه مسله ده، مسله د نسبونو اهمه مسله ده، او یادول پکار دي نسبونو. او زه د نن سبا دي ځوانانو ته وګورم یې سي زړه مې بوسوسي، دوی د خپل عاداتونه او قومونو نه منلي خبر. یو څو ته وایي ورځې مې لګي ستاسو قوم څه دی، بل ته ټلیفون ملاو کوي زموږ قوم څه دی. سخت عجیب کې واچوله خانو قومی چې ویني غټ قومی یاد خو په دې کې ته سي یار نور دني مالو غو دغه کیونه خو درې تون چې ورته ګناه کبیره ده ګوره چې دی قوم نه یو ته وځه د قوم نه ما دم نن سبا راوته دا خبره چې مونږ جی پلانې قوم کیو. نو صحابه کرامو کې باز دي شوره ابو بکر صدیق رضی الله عنه سبونه ډیر یاد او دیدن اما صحابه کرامو تا پوست کو، بلکه ابو هرره در روایت تا بس سنن ترمیزی کشتی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تعلمو من انسابکم ما تصلون به ارحامکم، در نسبون و قومون یاد ساتی خپل ولیان خوب و ساتی کرد، در دقو دا پتوله که چی دا پلانه دا پلانه دا پلانه ولی زکی چی دا زمان پا قوم کرد زمان پا نسب کرد. نو بدی مسئله بانی ندی پوشوی دیر، بازو دی قومیت لدومره زور ور کرده چی دینی شاعت خودار کرده، بازو اگه دینداری دل اصلا قومیت دا مسئله بلکو شاعت خودار کرده، دوالا بخطه هایچی. نو نن سبا دیر خلق دا دعوه کهی چی منگ پا آل بیت کیو، خصوصا دا بیدتیان ندی و دا صوفیا، دوی پا دی که چی دا خلقو نمالو نو خوری نبی دا گوی دا پارا مالو نخواست کری و کنی خواست کری. ها وی دا پینزم ایسا یا لسم ایسا دا دا پلانی بابا نوسو دا پارا دا اوی رازی خواب برابر ور تکی دا منگا ایسا جیتی منگ لراک وست چی سوک دا چا حالات خرابی و کمزور ری او مزدوری نیشی کور بس وی منگم جی اصل کی دا قوم کیو با دلم سبالا چیلے مال روان شو کاروبار ستارت شد دا دی دا غیر پارا دی خوز عبالات و بدعات را پارو دا خلکو مالون خوراک او خصوصا پا شیگانو که او پا صوفیانو که دا دیر زیاد چی چاگوی دا خبر دیر که منگ دا لبیت نیو اکثر بگی دا روگ بای ما تا یسو مثالون او زین کنازی خو خبر برا نخوک دشی. امام زهبی رحمه الله تاریخ الاسلام کتاب که پر دیر خلکو مای رد کرده ويدا دا نسب داو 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 بيو باخره كوي وهذا نسب مجهول داخو مجهول نسب ده وكان الأولى به تركوه خب داو جدا نوه ولا جزا دي قوم كي وزاك جي نسب مغلط ذكر كره. شيخ أو إمام عبد العزيز بن باز رحمه الله دا غانا چادا تبوسكو جي نسب بس سر ثابتي جي أو دا پلاني دا أهل بيتون أهل بيت تزمون بملكي سيدان وي یاو تا میاگان وی خب پیران شو اوز با سنگ معلومو چی دا سڑے پا دوی کی دیو کن رے دا غیر پار شیخ ابن باز رحم اللہ اللہ دی قبر دا غرناک اگه سو طریقی خولی دی ناشنا اولنی مسئلہ دا بین کیو اولنی طریقہ دا چی پا یو کتاب کی تذکرہ را غلی دی قومونو گولے کتابون اشتی دا نسبونو کتابون شتی او پا کتاب کی دایی چی دا پلانه قوم پلانه کور پلانه سره پلانه نسب در دی سر تعلق ساتی یا سید
نسو ملاوی کی بازار کی دا کتابون التا ملک تلاشی دا قومونو هر غلط قوم چی کم داغوی کتابی غیر کی کم شاخونه جوڑ شوی دی بیا غیر کم زیده تلی دی پا کم علاقه کی وسیده دی پول تفصیل بایتا ہو خیر دیسر ثابتی کی شیخ بن باز رحمه اللہ وی دویم طریقه دا غیر دادا چی دا دسر مضبوط وسیقا یو پان وسری شرعی وسیقی لکه دا قاضیانو دا طرفنا یا دا معتبر علماء دا طرفنا چی او دا خلق پا کم خاندان کی دی دا پا اہل بیتو کی دی دریم طریقه شیخ دا خوالی دا دا دوشو دریم طریقه دا دا چی پا دی بانده گواهانی کم سی کم دوی کم سی کم سو دو او دا گواهانو مرشتی نی چی او دا پلانی کوروالا دا پلانی قوم ندی سلورم خبر دا خوالی دا چی پا آغا علاقه کی دا خبر مشهوره ای چی او دا پلانه کور والا دا پلانه قوم ندی زکی چی اوس دا طول خوب دروغ بانی غلی نیشی پاچی که ده کنه نو چی طول پی غلی دی دلیل لی بدی بانی چی دوی دا قوم نه دی ورسی دی بیو کنه سو طریقه شوی صدور چه تیه دی کتاب کی ذکر را غلی دوی مطوع ہے پانے کو سری چاگا علماء معتمد علماء محکمی قاضی سری کلی دریم دو شاہدان کم سے کم سلو رمان کلی و علاقہ کی دا خبر مشہوری چی او دا پلانی قوم نی نبی عبدیسی او تنبیح دایت ساتی کتی دا ہر قوم نش نو دا تالا سفایدن در کئی چی کلی دا بکی تقوی او دا اللہ نیرانی انا اکرمکم عند اللہ اتقاكم بل ذكر الله من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه تاتي نيك عملك خزرك سرير شرط سرير وهو مؤمن دابا كي نشتي تجي دير بلاني نسب ابو لهب نسب كي زر برابر شك يشتي البيغمبر سوتشتر ري حكم زي كي جهنم كي ابو طالب توغوري ابو جهل تو گوری طول اوچت اوچت نسب والے دے پیغمبر تے نجدی خلق خصوصا فائدہ والے انہاں کہ بلال رضی اللہ قوم نسب نو باپ جنت کرے دیش نور صحابہ کرام بدل تے مسئلے دے ستی چ گرے صدقات بیا بدوی بند اگ من دی کم زکات او کفارے لگا واجبی عام صدقی بدوی بند سدی اگ حلالی دی والله اعلم او کله کدی را گیر کو جی جی وی ز پلانی کو پلانی و بیا خو تعالی مون صدقه نی شو کور زک و خلق وین په دې درو دی کریستیا چو زه دغه نه زنو بس او دې زکات او خره او کفاره او تی مسله کی نور تفصیل تم زل کی خدا سوالونه ډیر دی والله اعلم او زمانه بسو خفکی گینم په حق خبره کی کدل تسوک نسی او سیدانو کی میاګانو کی مونږ دانو چې ستابانی زمون شک شه خو ما طریقه و خود دا دیده پاره چه که دا چه شکی نو دا شک بسن ختمی دا غی طریقه من گو خود نور الحمدلله خرشتی نی خلقشتی او خدیر دی خدرانه درانه خلق چه اگوی سر پورا شجر نسب پرو دی پورا او مشاران و دا خلق بطول گوهی ورکی خو بیا هم دا دوی دا خاصیت نیشتی چه دوی لبا پینزم ایسا ورکی و دوی لبا لسم ورکی و او دوی بچی دے دا دوی کور تبا دا دی نور قومونو جنکی وعدہ کی گئے دا دوی اغبا نور قومونو تا نو وعدہ کی گئے زکر چی بے پی اغوی مزدوری کی عفوان بے پی اغوی دا کور کار کی کچر تا وعدم شنو کار ببی کار ببی نکی او دا دوی پٹو تا چی سو کواوڑی ناغ پا زیبان دی گٹا کی او دوی چا تا خیریو کی نو پا زیبان دی دوڑا کی او دا طولی غلطی خبری دا طولی سری غلطی خبری او بینی تا او بوایا کجون کوی سپینی سپینی موایا کجون کوی او بینی تا او بوایا کجون کوی سپینی سپینی موایا کجون کوی کفر تدسرا کفر موایا کفر تدسرا کفر موایا کفر تدسرا